د شوګر چې انسان ته کیږي د اصل کې د انسان په وجود کې د دنه کم پنکریاس چې لګېدلې لبلبه دا پنکریاس یو قسم هارمون سیکریټ کوي یو قسم کیمیکل سیکریټ کوي چې هغه ته ویل کېږي انسولین چې کله موږ خوراک وکړو نو په دې خوراک کې خواږه موږ وکړو دغه خواږه زموږ وینې ته لاړ شي نو دا په وینه کې زموږ په بلډ کې د خوږې د شوګر د مقدار چې دا سیوا شي د دې انسولین کار دا دی چې په دې بلډ کې زموږ په وینه کې دا خواږه سیوا شي شوګر نو دا انسولین راشي په دې بلډ کې وګرځي په وینه کې او دا شوګر چې دا تر راټول کی یو یو تر ونیسي ځان نه جمع کی د دې لپاره چې په دې بلډ کې د شوګر د مقدار سیوا شوی دی دا نارمل شي نو دا په نارمل کوي دا را کم کی کله داسې وشي چې زموږ په وجود کې دا پنکریاس چې کم دی کنه دې کې سفر راشي نو دا انسولین نه سیکریټ کیږي یا سیکریټ کیږي خو په انتهایی کم مقدار کې سیکریټ کیږي نو چې په کم مقدار کې سیکریټ کیږي بیا چې کله موږ خوراک وکړو زموږ وینې ته شوګر راشي خوږه راشي په مقدار کې سیوای الته انسولین نشته دی چې دا ترې راټول کړي نو زموږ په وجود کې د ګلوکوز لیول د شوګر لیول د نارمل نه سیوا شي دغه ته ویل کېږي شوګر یا ډایبټیز یعنی مطلب کله چې زموږ په وینه کې د شوګر د خوږې د مقدار د نارمل نه سیوا شي دې ته ویل کېږي شوګر او دا ولې سیوا کېږي تاسو ته ما ویل چې زموږ په وجود کې د پنکریاس یو قسم هارمون سیکریټ کوي چې هغه ته ویل کېږي انسولین دغه انسولین چې کله نه سیکریټ کېږي یا کم سیکریټ کېږي نو بیا زموږ په وینه کې خواږه او داسې څوک نشته چې هغه ترې راټول کړي نو مجبورا زموږ په بلډ کې د ګلوکوز او د خوږې د لیول د نارمل نه برخېږي او دغه ته موږ وایو شوګر اوس دا شوګر انسان ته ولې کېږي نو په دې کې چې کم ټایپ 1 ډایبټیز د جنیټیکلی انسان ته کېږي د پیدایش سره د مور او پلار نه دغه منتقل شي ټایپ 2 چې کم ډایبټیز دی نو د خوراک نم کېدلی شي دغه شان د اوبیسټي د موټاپې نم کېدلی شي کوم انسان چې چربي ډېره زیاته وي وزن ډېر زیات وي نو هغه ته هم کېدلی شي تاسو به لیدلی چې دا شوګر او بلډ پرېشر اکثر هغه خلکو دي چې دا وجودونه ډېر زیات غټي اوبیسټي د موټاپې شکار دي نو هغه قسم خلکو ته دا شوګر کېږي